د امریکایان غلام د رازق په نامه باندې وو، په دغه کې په بولده کې وو، دغه دی ونیوی. بچیان یې یادوي. چې ظلم یې ورسره کړی وو، د هره پښه 2 ځایه ورماته کړې، 3 ځایه ورماته کړې، لاسونه ورمات کړي، غاښونه یې جنګ کړي وو. شهید احمدالله پهلوان جسد په همدغه ځای کې موندل شوی و. په رپېدلو شونډو دا عمر خوړلی سړی د خپلو هغو 4 زامنو کیسه کوي چې د اسلامي نظام او د وطن د ازادۍ لپاره یې خپل سرونه نذرانه کړل. په دې 20 کلنه دوره کې د امریکایان چې افغانستان ته راغلي وه، په دې 20 کلنه دوره کې زما 4 زامن شهیدان سوه، په شهادت ورسېده، او 3 ورېرونه په شهادت ورسېدله، او 3 خوریان په شهادت ورسېدل، او 3 د خاله زامن په شهادت ورسېدل، چې ټوټل څو راشي؟ 14 راځي. 14 نفره زموږ د کورنۍ هغه 4 زامن دي، 3 ورېرونه دي، او 3 خوریان دي، او 3 د خاله زامن دي، چې ټوټل 14 نفره راشي. نو 14 نفره زموږ هغه دغه 20 کلنه دوره کې چې امریکایان پر افغانستان باندې اشغال وکړ، په دغه 20 کلنه دوره کې 14 نفره مجاهدین زموږ د کور هغې په شهادت رسېدلي مجاهدین وو. یو دا شهیدان چې بمبار سوي، یا دا د سنګر مجاهدین وو چې په سنګر کې جنګېدله، سنګري مجاهدین وو. دغه 14 نفره زموږ د کور هغې په شهادت رسېدلي دي، په بمبار کې نه دي شهیدان سوي، په مخامخ جنګونو کې شهیدان سوي دي، مجاهدین وو. د تیر 20 کلن اشغال پر مهال د دې سړي 4 زامنو ښه په مېړانه جهاد وکړ، او د فتح تر را رسېدو مخکې په بېلابېلو ځایونو کې په شهادت ورسېدل. زما دا مشر زوی چې و، دغه مشر زوی اول دوره مو دغه مشر زوی شهید سولو، احمدالله پهلوان په نامه باندې و، او دوم چې و هغه د دوم شهید زوی مې هغه د حفیظ عبیدالله په نامه باندې و، او دا 3م زوی چې و هغه د عبدالرحمن په نامه باندې و، او دا 4م زوی چې و هغه د عمر خالد په نامه باندې و. نو دغه 4 زامن زما هغه شهیدان سوي دي، او دا چې درته وایم چې دلته شهید سوي دي، دغه احمدالله پهلوان چې و دا په بولده کې شهید سولو، په بولده کې شهید سولو، او پاته سو دغه حفیظ عبیدالله چې و دا په پنجوایي په ولسوالۍ کې شهید سولو، او عبدالرحمن چې و هغه په تیري کې شهید سولو، په تیري کې هلته شهید سولو، او پاته سو هغه عمر خالد چې و هغه په هلمند کې شهید سولو. حاجي ملا صحت اخون مشهور په لوی امامت په اصل کې د کندهار ولایت د سپین بولدک ولسوالۍ د خادیزو کلي اوسیدونکی دی. مشر زوی شهید احمدالله پهلوان د امریکایي اشغال پر وړاندې له لومړنیو مجاهدینو شمیرل کېده. حاجي ملا صحت اخون وایي شهید احمدالله پهلوان په لومړیو وختونو کې پر دښمن خطرناک غلچکي بریدونه ترسره کړل، هماغه و چې د دښمن لپاره هدف وګرځېده. له دوامدارو چاپو وروسته شهید احمدالله پهلوان د قمندان رازق کسانو ونیوه، له سختو شکنجو او ربړولو وروسته یې په شهادت ورساوه، چې بیا یې جسد 41 ورځې بعد د بولدک په دښتو کې وموندل شو. احمدالله پهلوان چې هغه دغه د امریکایانو غلام د رازق په نامه باندې هغه ظالم نه و، د کفارو غلام، د امریکایانو غلام د رازق په نامه باندې و، په دغه کې و، په بولده کې و. دغه دی ونیوی، هلته په لوی کاریز کې دغه و، بیا لوی کاریز کې د مسیره کې بیا د احمدالله پهلوان ونیوی، په لوی کاریز کې ژوندی ونی. نو ژوندی چې ونیوي، بارانو د دغه ساعته داسې په بنیخانه کې شهید نه و سوی، هغه اول دی و. نو دی چې ونیوي باره دغه و چې بارانو په رازق بندي کړی و، چې بندي کړی و، نو دغه چالت یې بیا ډېر اندازن 40 ورځې 45 ورځې دی بندي و. نو دی دغه و چې بیا شهید کړی و، نو بیا هلته یو ریګو ته یې وړی و، هلته یې غورځولی، بیا دغه ریګو سره کښلی و، هلته یارو کاریز یې بولي دوی د کڅۍ په خوا باندې، بیا هغه ځای ته وړی و.
کوم ظلم سکنجه شوی داسې ظلم یې ورسره کړی و، د هره پښه 2 ځایه ورماته کړې، 3 ځایه ورماته کړې، لاسونه ورمات کړي، غاښونه یې جنګ کښلي وه. نو دی چې د و ډېر شهرت یې درلودی، د احمد الله پهلوان چې و ډېر شهرت یې درلودی په دې مجاهدینو کې. د یو ډېر تکړه مجاهد و، ډېر زړور سړی و، بېدرکه زړور و. نو بیا حتی مطلب دغه موږ چې پټاوي لاسونه دی د شا د خوا ورتړلي وه، نو چې بیا موږ پټاوي نو دغه لاسونه د شا د خوا باره وچ سوي وه. نو هلته چې بیا موږ قبر ته وراچوي نو بیا دوی ویل چې دغه لاسونه دوی خلاصول، هغه چې لاسونه خلاصول د چې کړپۍ کوي سړي اوس به رابید شي، د دې دغه خو داسې وچ سوي وه چې اوس یې ته دی راپورته کوې نو سړي د بغل جسد څخه به رابید شي. بهرمحال بس به لاسونه مو ورخلاصوي، دغه تړلي لاسونه یې قبر ته ور واچوي. او نو بیا هم دغه تړلي لاسونه دغه تړلي اوس هم بهرم قبر ته ورمال دغسې تړلي لاسونه هم مشهور ور واچوي. د څلورو شهیدانو ورونو له ډلې یو هم شهید احمد الله پهلوان و چې د جنرال رازق کسانو ونیوه، 41 ورځې له هغوی سره بندي وه. بعد له 41 ورځو د شهید احمد الله پهلوان جسد په همدغه ځای کې پیدا شوی، په داسې حال کې چې خپې او لاسونه یې تړل شوي وه. د بدن هر یو اندامې 5 ځایه مات شوی وه، د پښو او لاسونو نوکان یې ایستل شوي وه او د خولې ټول غاښونه یې مات وه. د دې ترڅنګ درې نور زامن حافظ عبید الله، عمر خالد او عبدالرحمن هم په بیلابیلو ځایونو کې له امریکایي ځواکونو سره په مخامخ نښته کې په شهادت ورسېده. دغه عبدالرحمن په نامه باندې چې په تیری کې شهید سولو، دا یو زوی و، کوچنی زوی و، هغه ډېر پر ده باندې ګران و. نو هغه به یادوي زه عبدالرحمن چې دی زه ورځم اورې. نو بیا مور ورته ویله چې عبدالرحمن چې دی هغه بندي دی اورې، بندي دی. نو تاسې خواستونه کوئ، دعاوې کوئ چې افغانستان الله پاک آزاد کړي، برستی پلار بندي دی برابر ایله شي، برابر موږ خوښي وپېښو. نو تی دعاوې کوي چې د خدای پاک رایله کړي، بیا به موږ خوښي پېښو. اوس دی بندي دی، دی خواته شهید سوی دی، مور به په دې باندې مناوي. نو بیا افغانستان چې آزاد سولو نو بیا دا کښنۍ ځغاستې هلته په کوڅو کې ځغاستې او چې فتح راغله، بیا دا کښنۍ ځغاستې و. زما پلار افغانستان خدای آزاد کړي، هلته به دوی په لمانځو باندې ناست و، دا دعا به یې کول چې افغانستان الله آزاد کړي. نو بیا چې افغانستان آزاد شو، بیا دا کښنۍ ځغاستې په کوڅو کې و. زما پلار رایله کېږي، موږ بیا خوږې بې شو اورې، هو فتح کې دغه دی. نو خامخا یې هم یادوي، دا هلکان کښېنه مجنیان یې خامخا یادوي، نو ولې نه یادوي. بیا تاسې ورته څه وایي؟ بیا نو هغه چې یادوي بیا موږ بوتې یادات هم بوتې هغه چریت ما قبر ته وروځي چې ستا پلار شهید سوی دی، هغه چریت هم بوت کښېنیان. بیا ما د پلار قبر ته وروست هلته، نو چې پلار شهید سوی دی وختله. حاجي ملا صحت اخون ټولو زامنو ته د جهاد فکر ورکړی. ان داسې وخت هم راغلی چې حاجي ملا صحت اخون له خپلو زامنو سره یو ځای د اسلامي امارت په لیکو کې تشکیل کړی او دواړو په یوه سنګر کې له اشغالګرو سره مخامخ جګړې کړې دي. یانو بیا بخیر شکر الحمدلله مور دا دغه نه دی کړی چې مطلب دا ما زامن دغه سوي دي. نو دغه عمر خالد چې شهیدېدی دی نو دی خو په هلمند کې و، زه په غزني کې وم، زه په نوبت کې وم، دی هم په نوبت کې و، دواړه و په نوبت کې و، په یوه تشکیل کې و. د حاجي ملا صحت اخون زامن وایي پلار یې هیڅ وخت د زامنو په شهادت نه دی غمجن شوی او تل یې موږ ته د جهاد کولو فکر راکړی دی. الحمدلله زموږ والد صاحب چې و موږ ته چې د جهاد لاره موږ کوو دا خو بیخي ښه لاره وه، خو اول موږ خپله نه تکیو، بیا زموږ والد صاحب به موږ ته خپله اجازه راکوله. نو په داسې چې موږ به یو ورور شهید سو، بل ورور به تللی، بل ورور به شهید سو، بل ورور تللی، حتی موږ تقریبا 4 ورونه شهیدان سوي دي. کېدای شي نور د پلار خوریان هم شهیدان سوي دي، زموږ اخښیان هم شهیدان سوي دي. نو کله د جهاد په لار کې تللي دي. نو زموږ د پلار ته خدای پاک ډېر غټ زړه ورکړی و چې موږ د دا لارې څه نه منې کولو. زموږ ورور شهید سوی و عمر خالد. نو بیا چې کوم وخت زما پلار رالی نو بیا موږ ته دا ټولو ته دا احساس راکاوی، یعنې زړه ده راکاوی چې موږ کوم غم و خفګان خپراوی، نو ده موږ ته زړه راکاوی چې شکر وباسئ چې دا د اسلام په لار کې ولاړئ، دا د هر چا کار نه دی، نه دا لاره د هر چا کار ده. الحمدلله چې ټول په دا لار کې ځو هم ورته تیار. شهید احمد الله پهلوان د سپین بولدک ولسوالۍ په خادیزو کلي کې دفن دی او وخت نا وخت پلار قبر ته ورځي او دعا ورته کوي.
عبدالرحمن شي چې دی هغه په چری کې پټ کړی دی او هغه حافظ عبید الله چې دی هغه په پنجوای کې او کلا شامیر ته وایي د بتمر خواته او په کلا شامیر ادرک باندې پټ کړی دی هغه دوري دی او دا قبر چې دی او دغه د شهید حافظ عبید الله قبر نه دی معلوم او د عبدالرحمن قبر چې دی هغه معلوم دی او د عمر خالد قبر چې دی هغه معلوم دی او پاسو د احمد الله پهلوان قبر چې دی دا معلوم دی او د حافظ عبید الله قبر چې دی او نور څه نه دی معلوم هغه رسورکس ملا صحت اخوند 14 زامن لري 4 شهیدان شوي لډلې حافظ عبید الله مجرد او پاتې 3 ودونه کړي ول چې له دغه شپږ یتیمان پاتې شوي دي